چې په داسې وخت کې چې دلته کې په پی ټی ایم باندې گزار کوي پاکستان ریاست د پاکستان استخباراتي یا جاسوسي داري نو دوی د همبستګۍ او د هغوی سره د تړون او د هغوی دپاره د اوازو چتولو کار دپاره قدم اوچت کړو زه ډېره مننه کوم او چې مونږ ته موقع راکړه چې تاسو یو څو خبرې وکړو هر څه دا دی چې پی ټی ایم یعنې یو دوه داسې ګناوانې دي چې دوی نه معاف کوي یو خو دا وه چې پی ټی ایم هغه خوف مات کړو چې کوم پاکستان کې نایلان شوي مارشل لا جوړ کړی و چا یې نوم نه شو اخیستی چا دوی طرف ته ګوته نه شو نیوی او پارټۍ ټولې غلي شوې وې او بی ټی ایم ټوله کنټرول کړې وه او حکومتي ادارې ټولې کنټرول وې یوازې پی ټی ایم و چې هغې دا خوف مات کړو د هغې نارې په ټول پاکستان کې خورې شوې سر څه تر هندوستانه پورې ورسېدې یو دا خبره وه دویمه خبر دا وه چې افغانستان کې چې د کومه نوې لوبه دوی کوي چې کوم افغانستان کې لاسپوسې حکومت دی مسلط کول غواړي د طالبانو په شکل کې نو پی ټی ایم د دورنګي د لوبه چې دی ښکاره کړه دی بربنډ کړه او دې سره د اوس تازه د اوس چې کوم کریک ډاون دی زړه تړمه د پی ټی ایم د اوسنۍ جلسې چې کومه شمالي وزیرستان کې وشوه بیا تاسو لیدل کراچۍ کې وشوه بیا تاسو لیدل چمن کې وشوه بیا تاسو لیدل خیبر کې وشوه نو دې جلسو کې پی ټی ایم چې دی د امن غږ اوچت کړو او دوی چې کوم نوی جنګ شروع کوي په افغانستان کې د هغې مخالفت یې وکړو او دا یې وویل چې دې علاقې نه فایده اوچتول کېږي یا دا دې علاقه استعمالېږي نو دا خبره دوی دپاره زغم وړ نه وه ځکه چې دوی لوبه بربنډه شوه نو دوی یو قسم ته په پی ټی ایم باندې بیا ګزار شروع کړو خو زه داسې کوم چې دا د مزاحمت سیاست چې کله مونږ کوو نو باید دې ته ذهنن تیار وو چې د مقدمو یو موسم وي ما یاد شي نولس سوه اویایم کلونو کې چې مونږ ولټولو کله به نهه اف آی آر او کله به دولس وو کله به شل وو یعنی دا اف آی آرونو یو موسم وي او هغه بیا په مخه دی نیول هم کوي او دا کیسې هم کوي خو دې کې ډېره اهمه خبره دا ده چې مونږ دې ته وګورو چې پی ټی ایم چې څه کوي او دوی ته پسې تکلیف دی نو باید چې پی ټی ایم هغه خو جاري وساتي کنه یعنی چې کوم د جنګ پالیسي ده د دې مخالفت دا دې پر بندول د امن خبره کول بیا چې دا پی ټی ایم خپل کور ډیمانډس دي دا د تړي تم شوي خلک ورک شوي خلکو خبره ده د ماینونو خبره ده یا د ازادیو خبره ده یا د ټروت کمیشن واقعیت معلومولو دپاره یو کمیشن مطالبه ده دا خبرې باید پی ټی ایم خپل جاري وساتي ځکه چې دې خبرو دوی ته تکلیف رسولی دی او ورسره دا ده چې دوی ته پاکستان کې چې کوم لاسپوسې حکومت دی چې مارشل لا په محکمه پرده پرته وه هغه تقریبا اوس اوچته شوې ده نو په دې کې دوی باندې یو طرف ته پی ټی ایم جوړ شوی دی چې د اپوزیشن کومې پارټۍ دي او پی ټی ایم چې دی هغه خپل بیس باندې لګیا دی احتجاج کوي خو موږ ته د پښتنو په توګه دا خبره نظر کې ساتل پکار دي چې دوی د انګریزانو پالیسي چې ده هغه جاري ساتلې ده مونږ یعنی تاسو وګورئ پښتون افغان یا افغان پښتون چې تاسو وګورئ نو مونږ سلطنت لپاره زموږ مرکزونه چې وو هغه کابل کندهار او دا بر وطن چې دا پاتې شوی دی او تحریکونه چې کوم جدید تحریکونه شروع شوي سیاسي قومي تحریکونه هغه کته وطن کې که هغه انجمن اصلاح فاغنه وه که هغه ځوان پښتون وو که هغه خدای خدمتګار وو که هغه ورور پښتون د خان شهید یعنی د باچا خان تحریکونه دا دلته وو نو زمونږ قومي تحریک دلته او ریاستي قوت هغلته نو دوی دواړه پسې لګیا دي هغلته ریاستي قوت ورانولو تخریبولو کوشش کوي او دلته کې زمونږ تحریکونه چې دی مرۍ خپه کوي دا ډیره اهمه خبره ده دوی کوشش داري چې پښتنو قومي تحریک چې دی مرۍ خپه کوي په هر قیمت پرې دا کول غواړي او تاسو ګورئ دا د ډیورانډ په کرښه باندې چې دوی څه کوي نو دا خو تا خپل ډیورانډ چې هغه نو کړي لکه دوی چې کوي دا د خرداد مزي چې راکاګلي او دا ډیورانډ کرښه په نوم باندې دوی څومره مخکې لاړو افغانستان ته ننوځي یو نوې کرښه جوړه کړې زه دا وایم چې دوی اوس چې کومه کرښه باندې ولاړ دي ډیورانډ کرښه هم نه ده دوی کوشش کړی چې د هغې نه هم وړاندې ورشي او ډیورانډ کرښه دوی خپله په رسمیت نه پېژني که پی پیژني نو د افغانستان حکومت دلته څنګه ناست دی دا د دوهې کې مذاکرات وشو د افغانستان وفد لاړو کابل نه هدایت واغوستو د طالبان وفد راغی اسلام آباد ته دلته نه هدایت واغوستو او دا پرون زلمی خلیلزاد صاحب راغلی نو هغه همدغې جنرالانو سره کېناستو عرض دا دی چې دا بیخي دوی واضح توګه باندې هغې افغانستان بر وطن خلاف هم دوی لګیا دي د دې ځای یو حرکت کوي او دلته کې چې زموږ قومي تحریکونه دي دایي مرۍ خفه کوي نو دلته کې پکار ده چې مونږ قومي تحریک کې چې کوم پارټۍ دي یا ملګری دي یا مثلا ډایاسپورا ده یا دلته کې دننه چې کوم سیول سوسایټي ده زمونږ دا باید مونږ ټول خپلو کې دې باندې پوه شو چې مونږ یو تحریک یو
اختلاف نظر که زمون وینو هغه سبد خبر موږ څخه قبایلی دښمنی خو نه ده مطلب دا چې موږ کولای شو چې ځان یو قومي تاریخ وګڼو او کارونو تقسیم د قومي تاریخ مطابق وکړو لکه چې تاسو ورته اشاره وکړه او د سره د وکړو چې یعنی پارلمان کې دننه څه کول دي پارلمان نه بهر څه کول دي جلسه ده جلوس دی دې نه علاوه یو قانوني محاذ هم خلاصول پکار دي تاسو کوم خبرې وکړې دا ډېر احمد او ثنا بیبیم چې د سووي دا ډیره ما خبره ده نن اوس لک سات مخې ماته یو ملګری ډیر تفصیلی وغیرہ ولېګلو چې بس امنیسټی انټرنیشنل وای چې دی علي وزیر صاحب او ډاکټر سید عالم صاحب او عبدالحق او نور زم ملګری چې نیول شوی دي چې دوی مثلا موږ ته د بایو ډاټا د نیولو اسباب نیولو حالات کنه معلومات غوړي پاړي نو چې د یو د وکیلانو سلم وي او د ملګرو یو سلیا کمیټي چې هغه دغه کار یعنی د چکم بیل لقامي اداری دی چې هغه کې امنیسټی انټرنیشنل دا هیومن رائټس واچ دا اقوام متحده دا جنیوا کې هیومن رائټس کونسل دی چې دا ټول فیډ کوي دی ته ټول ته دا اطلاعګانې ورکوي او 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 دا دا سنابي به خبره ډیره ټیک و چې څومره موږ معلومات فیکټونه موږ سره زیات وي او موږ به زموږ کیس مضبوط وي خو موږ اکثر عامې خبرې کوو جنرال خبرې کوو سپیسیفیکس تا خصوصي تفصیل ته نه راځو فیکټس ته نه راځو فلان کی تاریخ باندې دومره بجې ډاکټر سید عالم کور نه ونیولای شو او فلان کیزه ته بوتل تاسو ګورئ چې ډاکټر سید عالم یو معزز ډاکټر دی یا زموږ د عبدالحق ځوان هغه محصل سټوډنټ دی طالب علم دی علي وزیر یو پارلمان غړی دی یو پیژندل شوی سیاسي مشر دی دوی سره دا سلوک تانو کې ریمانډو نه څه شي ریمانډو دی اخلي یعنی ټول ټیررستان ځان سره کینولی دي ټیررستان سرپرستی کوي او دلته کې کوم سیاسي کسان دي د پښتون قومي تحریک په هغه سره دا سپکاوی سپکاوی کوي او دی خو هغه سپکاوی ده ما یقین دی چې دې رویه استعماری ده دا دا مونږ شنسترګي انګريز نه خلاص شو خرسترګي انګريز باندې پیښ شو یا د انګريز نوکرانو باندې پیښ شو لکه ولی خان وې چې خواره شي ته وینځي چې د وینځي خپې به وینځي یعنی مونږ وینځي باندې پیښ شو د غلامانو غلامان شو او وی خو دې درکې دي چې وی معیار هم دغه ده چې یو ښه سیاسي ورکر شي دغه ته څلور ورځې تانه کې او ساته او دا خبرو شروع کړو ارزای چې د خلاف احتجاج پکار دی او میډیا کې هم او قانوني جنگ پکار دی وکیلانو یو ټولګه د فیکټ کمیټي چې فیکټونه وړاندې ورکوي او سیاسي پاټو ته دا خبره ده چې هغه لږ ذمہاري په دې زیاته ده چې هغه تنظیمونه لري تیار نو هغه خپل تنظیمونه لږ په دې سره کې پکار واچي د همبستګي یا سولیډاریټي کمپینونو کې هغه خپل یو پروګرام جوړ کړي پی ټی ایم خپل پروګرام جوړي لګیا دی احتجاجونه وختن فوختن مختلف ځایونو کې کئ سیاسي پارټي دي هم پارلمان کې دننه او بار احتجاج ضرور وکي او او پی ڈی ایم په سټیج باندې چودريږي چې دا خبره هېرې نه کی یعنی چې کدي خړ کمر شهیدان دي کدي چمن شهیدان دي کدي نور ځایونو کدي زمونږ ارمان لوري شهید دي عارف وزیر شهید دي ک نور دسه شهید شي دا خبره هغه په پی ڈی ایم پلیټ فارم کې انجیکټ کی ځکه چې پاکستان جمهوریت تحریک چې دی هغه باندې دا فرض پریوزي چې هغه دا خبره راوچت کی او او دا خبره ډیره اهم خبره ده چې مونږه په دې کې د خپل بر افغانستان کې د جنگ مخالفت او همبستګي سولیډاریټي خپل چې هغه په وستون د په وستون نه لاس مونږ نه خپل پیسې قیمت او باید چې هغه وچت کو او خپل خلک دې خبر کو چې یو نوې سور جنگ را روان دی یو نوې سړ جنگ خبره کیږي او دې سړ جنگ کې هم د طالبان افغانستان کې پچکاری کیږي انجیکټ کیږي دا اتفاق نه دی دا یو نوی جنگ تیارې دی او دا جنگ هم زمون په خاور دی کول غواړي ځکه په موږ باندې دا تاسو چې اکشن ان ایډ راځي چې اکشن ایډ مارشلا ویل شروع کړه مارشلا یعنی فوج گرفتاریم کول شي فوج کې دانم ساتل شي دا په مارشلا کې کیدل شي په آینلاند کې نه شي کېدای کنه نو دا مارشلا دلته دی په لګولې چې دی نوی جنگ دی په پښتنو خاور باندې کوي او موږ بیا د جنگ خاشاک جوړیږو دی اویا زره دلته مړی یا دی پاکستان کې بریک اپ نه ور کوي دا نه وای چې دې مړی کې کمی سوبې خلک څومره دي کدا وای نو پته بوله چې دې کې 95% خو پښتانه دي لہذا مونږه چا خبره چې انګریزي کې وای چې وی شوډ پټ اور اکټ ټوګیدر نو لږ باندې د خپل کار باید موږ سنبال کو او سل کال زور تحریک یو نو کم از کم سل لږ تنظیم او د یغن مظاهره وکړو او او د سلامي بدی خبر سم مکمل اتفاق کوم چې خزي ډیر ضروری دي خزو د پیدارین نه بغیر نشي شامل بل او چې اکبر زیدی دلته لوی اکونومیست دی کراچی کې چا ورنه پښتنه وکړه چې د بنگلاديش څنګه مخکې لاړو هغه درې خبرې وکړې هغه وی چې دا دی چې خلک خه په مسلمانانو دی خدای چې ریاست چې دی
خپل پالیسیو کې مذهب نه کار نه اخلي دویمه خبره دا وکړه چې هغه فوج سیاست نه وېستو او دریمه خبره په بنگلاديش دا کومه وکړه چې خځې په تعلیم کې په ژوند کې په سماجی ژوند کې په سیاسي ژوند کې شامل کړي نو دې ټول خبرو بنگلاديش ته قوت ورکو اته اوس ترقی رفتار د هندستان نه ګړندې نو لږ موږ ته په کار دي چې دا خبره په نظر وشه زبدا یو څو ټکي لند ارزکور واړم اوله خبره دا ده چې تاسو وګورئ چې زبونګه د قومي تاریخ چې دی د اپریل لومبۍ هفته کې به د دې سل کاله پوره شي اپریل 1920 کې باچا خان حاجی صاحب تورنگزی عبدالقبر خان اکبر فضل محمود مخفی دغه سي نورو بشرانو دي جوړ کړو انجمن اصلاح افاغنا سل کاله مخکې دا سل کاله پوره کیږي دا به ان شاء الله لمانځو او دې ډېر لوی مبارزه کړې ده نن چې موږ موجود یو د شناخت چې د کم که پی ټی ایم پیدا شوی دی که د ګوندونه دلته موجود دي دا هغې مبارزې برکت دی چې زموږ مشرانو کړې ده باچا خان او بیا خان شهید چې دې ته پراختیا ورکړې ده هر ځای چې کمی څه دی کمی دا دی زما په خیال کې ډېر لوی کمی دا دی چې زمونږ دا پارټۍ دي که پی ټی ایم دی که تحریکونه دي زمونږ دا ټول انسټیټیوشن نه دي موسسوي شکل یعنې موسسي نه دي ادارتي شکل ورته مونږ د ښکته پښتو کې ادارې وایو ادارتي او انسټیټیوشن ترجمه اداره کوو او افغانستان کې موسسه ورته وایي یعنې موسسوي شکل یې نه دی غوره کړی دا زمونږ د تاریخ او موسسي شکل نه بغیر نه کیږي او موسسي شکل کې ډېر لوی خنډ چې د مخکې ورته د ملګرو اشاره وکړه یو خدای چې موږ ډېر اوږد قبایلي ژوند تیر کړی دی دنیا کې ټول قومونه قبایل پیدا شوي جرمنیان هم قبایل وو فرانسیسیان هم انګریزان هم هغې بیا راووتلو هغې نه موږ دا د یوویشتمه صدۍ کې هغې نه اوس راوځو نو دومره اوږد قبایلي ژوند کې موږ کې پره جنبه او دا خبرې لږې ډېرې زیاتې دي د یوې نظریې خلکو کې پرې جنبې وي یعنې تاسو وګورئ مثلا خلقیانو پرچمیان د یو چپ ایډیالوژي خلکو خو هغې خپلو کې جوړ نه شو اخوانیان د یوې ایډیالوژي خلکو خدای چې خپلو کې جوړ نه شو دغسې اوس هم دا خبره لیدل کېږي نو لږ دا ده چې ځان سره به مبارزه کوو چې د ادارتي شکل موسوي شکل غوره کړو موسوي شکل سره دا چې زمونږ خبرې اوس شفایي دي یعنې زبانی دي اورل دي دا به یو قسم ته زمونږ انسټیټیوشنل میموري چې ورته وایي موسوي حافظه یا دخت به زمونږ چې دي هغه به پاتې شي هغې کې به دا ضرور نه وي چې فرض کړه الف ب ج نن شته سبا به مړ وي خو دا ده چې د موسوي شکل کې د یاداشت به پاتې وي او دې کې اوس اسانتیا دا پیدا شوې ده چې زمونږ قومي ملي انټیلیجنس یې پیدا شوې ده او دې کې خصوصا زمونږ دا ډایاسپورا کې چې کوم وروڼه خویندې دي ملګري دي بچی دي زمونږ یا بچی دي زمونږ دوی ډېر مهم نقش لوبوي زه خو ډېر خوشحالېږم چې دا پی ایچ ډي ګانې کوي خلک خو د پښتون سوال باندې دومره ښه مواد را روان دی پی ایچ ډي ګانې خلکو وکړې ډاکتورې تیسیزونه یې ولیکلو چې هغه پرون نه و دا شیونه نن دا دي موږ سره یعنې خپل هغه کیس لپاره هغه انټلیکچوال بنیاد هم موجود دی اوس پیدا شوی دی خو دا ده چې موسسي ادارې باید موږ جوړ کړو اداروي شکل وکړو او د مالي وسایلو دا خبرې هم اسانې دي که موږ هم موسسوي شکل لرو چې هغه په صحیح طریقې سره راټولو په صحیح طریقې سره مصرفو په صحیح طریقې سره حساب کتاب ورکو ترانسپیرنت شفاف صراحت سره وضاحت سره چې دا دې په دې طریقه مصرفیږي په دې طریقه دا یې ورکوي دا یې مصرفوي نو دا ټولې خبرې بیا اسانېږي خو موسسه یا اداره جوړول چې دا ډېره حیاتي او بنیادي خبره ده تاسو وګورئ چې موږ دومره ډېر یعنې په دې کې لږ پاکستان کې چې کوم پښتانه دي په دې کې دی ته لږ زیات تنقید په دې لحاظ وکړم چې موږ لږ دلته کې تعلیم او معارف هم پخواني راغلي وو یعنې شلمې پیړۍ اوایلو نه راغلي دي مګر موږ دلته اوس تاسو وګورئ لکه ثنا بیبي وایي موږ یو ټلویزیون د خیبر هغه هم زموږ د خیبر خو دې لپاره جوړ کړی دی چې څنګه زموږ مبارزه ووهي هغه خو دې لپاره جوړ کړی دی د پاکستان یعنې چې کوم جنرالان دي هغوی جوړ کړی دی او دې لپاره جوړ کړی دی چې څنګه قومي تاریخ زموږ وځپي او هغه ګډوډ کړي زموږ ژبه ګډوډ کړي زموږ هویت ګډوډ کړي ټوله خبره کړو زموږ هویت ته چل جوړ کړی دی تاسو وګورئ یعنې پښتون مسلمان افغان مسلمان موږ خو زر کاله نه دا هویت دی موږ دپاره خو دلته اسلام باندې خو جګړه نه زموږ ټول خلک مسلمانان دي الحمدلله دا خو څه خبره ده موږ کې نشته د سیمه کې که وګورئ اسلام خور کړی افغانانو دی خو دا ده چې نن اسلام په نوم باندې تاسو وګورئ وایي چې مجاهدینو خپل اسلام دی اوس طالبان وایي چې خپل اسلام دی سبا ته به داعش ولا وایي چې دا زموږ خپل اسلام دی تاسو لرې شي ټول لرې شي ټوپک پر اوږه وایي چې ودرې چې موږ تاسو خو دا
اصل بهر نه اداره کیږي بهر نه پیچکاری کیږي ټول خبرې کني زمو خلک خدای شکر دې زر کاله مسلمانان وغه مې څه جګړه وا یعنی دې هغه خو څو جګړه خبره نشه خدا دا چی چې زمو اداره جوړه کو خپل هویت چې دې هغه یو نورمال قوم چې کوم هویت وي اوس اوس مونږ وای دې دا خبره تاسو ګوري استعمارګرو تبلیغات کړي چې دا دې وای چې دا دې امپراتوري او قبرستان دې یعنی زمونږ وطن چې دی د په قبرستان اوس معروف کړی دی وایي چې دلته کوم امپایر امپراتوري چې راغلې ده دلته کې هغه وهل شوې ده او قبرستان جوړ شوی دی نو اخر مونږ قبرستان مونږ ځان آبادول غواړو تر څو به مونږ قبرستان یو مونږ غواړو چې تجارت وکړو صنعت وکړو معرف تعلیم دنیا سره سیالي وکړو خوشحاله سمسوره ټولنه جوړه کړو زمونږ بچی د نورو دنیا بچو غوندې تربیه شي نو دا دا چې دې کې هویت والا خبره هم ډېره همدا چې خپل شناخت چې دی هغه هم ټیک وساتو او دې کې د مزاحمت خبره چې ده که نه جي مزاحمت زه دې ته نه یم ورختا چې دی په مونږ دا ګزار کوي دا مزاحمت چې دی هغه دوه اړخیزه توره ده هغه یو طرف ته مظلوم غوڅوي بل طرف ته ظالم هم غوڅېږي تاسو زه د پاکستان تاسو وایم نن اوس چې دا پاکستان کې د سوشل میډیا باندې ټول نه کوي اوازونه چې د پاکستان د ریاست چیلنج کوي دا یو څو نومونه به زه تاسو وخت دا وکاس ګوره یو هلک دی د پنجاب ډېر تکړه بهر چې ته هالینډ یې سره کې ناست دا د اونیو ویزا په لور ټارچر یې کو او دې چې دی لاړو مبارزې ته او یو کبھی مبارز دې ته په سوشل میډیا کې لوی چیلنج دی په چل نه پوهېږي څه ضرورت روکي دا ګل بخاري ده دا جرنالیست دا دوی اوچه تکړه دې باندې تشدد کولو کوشش وکړو اغه هغه اکثر عمل کې یو مبارزه شروع کړه دا ته صدیقي دی دا د نمونه بلاغ څه مطلب بدل چې دا مبارزه مبارزین پیدا کوي د مزاحمت چې دی ظلم چې دی هغه مبارزین پیدا کوي ځکه چې خلک ظلم خلاف ټول خلک پټیږي سمري نه ټول خلک پاسيږي خلک پاسيږي هغه چې ما سره ظلم شوی دی او ظلم بدل مطلب تشدد ضرور نه شړي کوي ظلم مبارزه په ځای دغه بدل اخستای شي او ریاست نه هم زه ډیر یاره په دې کوم ریاست چیرې ډیر یو طرف ته خوفناک ځکه چې ټوپک دی ورسره بندي خانه دی ورسره شکنجه دی ورسره مګر بل طرف ته ریاست ډیر کمزوري شوی دی زه ته کمزوري شوی په دې معنی دی چې یو خدای چې د ملټي نېشنل کارپوریشن نه راوتل دی دا چې کوم بین المللي شرکتونه دي غټ غټ اوسه ټویټر شرکت دی د فیسبوک شرکت دی او چې پاکستان حکومت خو غواړي چې دا بند کړي نشي بندول کېږي ځکه چې دا خدای شرکتونه چې دا بندي هغه ور باندې آی ایم ایف نه صندوق یې وجهي بین الملل نه چې کوم پیسې دی هغه بندي نو له هغه دی هغه ځکه اختیار کم شوی دی د شرکتونو نه بند نه چې دا چې کوم ټولنیزې رسنۍ دي سوشل میډیا ده دې سره هم او اطلاعاتو باندې دولت انحصار اجارهداري ختم شو راځي چې دینه فائدہ واخلو مګر زه پښتنه کوم نن موږ دومره پښتانه یعنی 50 میلیونه نه زیات موږ پاکستان کې یو دغه سي په افغانستان کې موږ غړ ته یاد کړو چې جمع کړو 80 میلیونه نه زیات خلک یو مګر زمونږ یو ویب سایت ماته خو یو د سي ویب سایت چې موږ وایو چې دا زمونږ ملي ویب سایت دی او پارټي او ډلو افراد او ځان ته هغه ویب سایټونه جوړ کړی وي خو یو ملي ویب سایت کم دی زمونږ او دې کې دا سټیټ کا صرف سټیټ کار نه دی یعنی زه ایران ته پسې کوم د ایرانیانو ته د یو بکتر زما وکړو د دې خپل فرهنګ لپاره پودکاسټ جوړ کړی تاسو پودکاسټ مې معنی خو پوهیږئ چې دوبره په ټیکنالوژي کې نه بلد خو یعنی هغه غږیږم خبرې مې کوي ولو سلام شي سره نو هغه پودکاسټ چې هغه وی چې موږ یو څه شپږش پودکاسټونه اچولې دي په ټولنیز رسنیو یو څه شپږش چې هغه کې زموږ ټول فرهنګ که تاسو فردوسی شاهنامه ویل غواړي که تاسو ګستان ګلستان باندې ځان پویل غواړي که تاسو دې زرتو شته دې هغه کې شي پر ځان پر وړي ټول به دې کېشته اس دې پر خبره کوم مګر مونږه کله ګندهارا باندې مواد لرو مونږ کله خوشحال پیژندنې باندې مواد لرو مونږ کله روحاني نهضت باندې مواد لرو چې هغه ځوان نسل ته موجود دي چې هغه ورته لاس ور واچي پانه خلاص کی او هغه پوښي چې روحانيان څه شي خوشحال خان څه شي کړو خدای خدمتګاری سبا ورور پښتون څه خدمت کړی و دسي دا خبره موږ سره ارزای دا یعنی سټیټ کار دلته خو خته خو دلته سټیټ چې دی ریاست چې دی مخالف دی هغه خو چې زموږ شته شي نه دی اخر به نو جوړولو دا نه تمه نه لرو مګر موږ ملت په توګه کول شو چې دا کارونه وکړو او که چې موږ کړی وې او که چې دیتا او دا کې دی شي او د دې چې تاسو دا کومه
چې خصوصا ډایاسپورا چې دا زمونږه یعنی یو هغه درمیانه طبقه ده چې دلته مونږ نه لرو په د خپلو ټولنو کې درمیانه طبقه ورو اوس درمیانه قشر ورو ورو په جوړېدو دی خو داسې مونږ قوي درمیانه قشر نه لرو تاسو تیار یئ او تاسو د خپل نقش او تاسو په دې پرو جنبو کې ډېر من خلئ تاسو په پارټو پورې پارټیو سره ټولو سره سپورټ کوئ چار سمجھ زړه غواړي خو دا خبره ده چې یعنی خپلو کې پرو جنبو کې تلاړ نه شي تاسو خپل ملي چوکاټ کې درنه بس ملی تحریک سره ملی نوزت سره ملګرتیا وکړئ هغه کې چې څوک دي دا ټول ستاسو ملګري دي ستاسو وروڼه او خویندې دي او خصوصیت سره بچیو او د ښځو تعلیم ته توجه کوي د تاسو چې کومه پوښتنه وکړه د ټارګیټ کیلینګ دا چې دی اصل کې تاسو ګورئ په دې په تیرو سلو کالو کې څلور ځله افغانستان کې کوشش شوی دی د اصلاح کولو او دلته کې هم څو ځله افغانستان کې امان الله خان بیا سردار محمد داود خان بیا د خلق ډیموکراټیک ګوند بیا د بون پروسس نه پس یو کوشش شوی دی د افغانستان کې څلور وړ پاس نه شوی دی پاس نه یعنی بره نه ښکته داسې راکوش شوی دی او ټولنه چې وه هغه هغې پسې پوره له ولاړه نه وه چې هغه بیا خلکو دسیسې سازشونه کړي دي او هغه ناکامه کړي دي دلته کې ښکته که د هغه د باچا خان خدای خدمتګاري نوزت و هغه بیا د خان شهید او نورو مشرانو کوششونو دا د ښکته نه و ولس نه و نو د ریاستونو مخالفت باوجود ژوندي پاتې شوي دي خو هدف د دواړو تعلیم معارف او سیاسي شعور زیاتول اوس نوي شکل کې پکار ده چې مونږ دغه باچا خان خان شهید زموږ نورو مشرانو کارونه چې دي هغې ته نوی شکل ماډرن شکل کې نن شکل کې باید چې مونږ ویب سایټونه ولرو پوډکاسټونه ولرو دا دې د تېرې اونۍ کې اوس د ګل بخاري ما سره یو ګنټه خبرې وکړې په دې اتلسم ترمیم پاکستان په آئین باندې دغسې خبرې مونږ کولی شو چې پښتنو په مسلو باندې افغانانو په مسلو باندې وکړو مګر مونږ کنه دې کې نه یو توانېدلی چې دا خبرې په خپلو کې الف بیجیم زه نه یم ما سره مطلب زه دې کې د ټول زموږ د سیاسي مشران دلته ناست دي او څه دلته نشته خو ټول سره خبرې کېدلی شي پوښتنې کېدلی شي خو دا اوس چې کوشش روان دی دا دی افغانستان کې لکه امان الله خان وخت کې دوی دولت ته سکوت ورکړو یعنی سټیټ یې ډسمینټل کړو دا ډېره لویه فاجعه ده افغانستان کې افغانستان د شلمې پیړۍ کې بیا ډېر ضعیف څه کوو چې سټیټ یو ځلی ډیزالو شو سټیټ چې دی کنه دا خو د سټیټ داسې لکه د کیهان کې خلا کې چې د سټارز دي ستوري دا په مشکله جوړېږي او په مشکله ماتېږي سټیټ چې یو ځل بعد چې بیا جوړېدل ډېر ګران کار دی سټیټ اپریټ سټیټ مشین د افغانستان کې یو ځلی لیکویډیټ کړو ماتې کړو امان الله خان نه پس بیا تاسو ولیدل چې 1980 کې اخره کې یعنی زری پوښونه د افغانستان چې هغه په خبر کې دی په پاکستان په فوج او پولیس باندې خرڅ کړو داسې خبرې پکې په تاسو فانه وشوي چې یعنی سټیټ ډیسمنټل شو به ټول دنیا تر اگر راغلو افغانستان کې کېناستو او افغانستان شریف خلک بدنام کوي د ترګری دلته لا کې افغانستان خلکو ترګری سره تعلق نه او افغانستان ترګری ښکار دی ویکټم دی خو بهر حال داسې اوس یو ځل بیا کوشش شروع دی پاکستان خصوصا کوشش کوي او بدقسمتۍ سره لږ د ټرمپ ولا امریکا چې هغه هم دې سره کې لږ دې ورسره یعنی طالبانو افغانستان کې پیچکاری کولو کوشش وکړو او د دوهې دا سلسله لکه چې کاکړ صاحب ډېر صحیح تجزیې وکړې چې هغه حقیقت کې د افغانانو پروسه نه وه نو دا یې یو قسم ته په افغانستان باندې تعمیل کړي دي خو اوس دوه داسې خبرې دي چې هغې نه مونږ فایده اخیستلی شو اخره کې دا کومه کومه چې د ښکته چې د ګزار کوي دام دې دپاره کوي چې زمونږ دلته تحریک کمزورې کې قومي تحریک او بره دې دپاره کوي چې دولت ته سکوت ورکړي دا دوه اهداف دي دا هغوی دا دواړه مونږ ناکامولی شو دې لپاره دوه د امید خبرې زه کول غواړم اخره کې بخنه غواړم د خبره نو دیږي چې لنډوم په خبره دا خبره کول غواړم چې یو دا دی چې امریکا کې چې د جو بایدن راغله دی نو چې جو بایدن دا و کی چې مثلا هغه وایي چې چین سره زموږ دښمنی شته خو افغانستان کې سره دښمنی نه کوو لکه چې اوباما ویلی یا مثلا ایران سره دښمنی کوو خو چې لکه چې اوباما ویلی چې افغانستان کې سره نه کوو یا روس سره په افغانستان کې انکتاب مهاجرایي پولرایزیشن نکو دا یو گنجائش پیدا کوي دا وړوکی تبدیلی ده خو پښتو کې متل کوي چې میګی ته پرخم باران دی دا وړه تبدیلی لوی عواقب لري موږ لپاره دویمه خبره چې دا غواړم ده چې پاکستان کې دننه هم پاکستان کې جرنیلان چې دی ډیر تجرید شوی دی ایسولیټ شوی دی سیاسي اپوزیشن کې غټ ګوندونه چې دی مخالفت کوي درې دو او د جنرال نمونه واغسو چې اصلي
ملزمان یا اصلی ذمہوار د ټول خرابې او پاکستان کې ډیکټیټران دي او فوجي جنرالان دي دا رومیزل دي او پنجاب کې دا وزر اوچت شو دین او موږ ګټه غستې شو چې افغانستان کې دولتي نظام سټیټ سیستم وژغورو او ساتو تبدیلې چې حکومتونه تبدیلېږي څنګه افغان غواړي هغه سي مطابق پکار دي خو دا چې سټیټ پکار دي چې او ساتل شي او دویمه خبره دا ده چې حقیقتا خپل تحریکونه ژوندۍ وساتو ان شاء الله تحریکونه به زموږ ژوندۍ وي دا یو خبره اخر کې تمره کول غواړم موږ سروایورز یو زه ډیر په ډاډ سره تاسو موږ سروایورز یو موږ سکندر لیدلې دی موږ چنګیز لیدلې دی موږ تیمور لیدلې دی موږ بابر لیدلې دی موږ اورنګ لیدلې دی موږ فرنګ لیدلې دی موږ سروایو کړی دی افراد وجلې دي کام په توګه موږ نیو وجلې شه دی نه به راوځو البته صرف سروایول کافی نه دی ترقی په کار ده ماډرن سټیټ په کار دی او جدید معاشره په کار ده اې لپاره تعلیم اقتصادی ترقی او د خبرې په کار دي نو بخره غواړم د خبرې نو دی شوې خو ما د غوښتل چې دیمو کې ګټه واخلم او دغه یو څه ماته ګټه خبرې تاسو خدمت کوم ډیر مننه کور مو ودان